बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम د سیکنډ ایئر کیمستري سٹارټ کړو په دې سیکنډ ایئر په کیمستري کې نننې چې کوم ویډیو لیکچر دی دا زموږ سره دی چپټر نمبر 15 نوې به سٹارټ اخلو ارګینیک کیمستري د ارګینیک کیمستري اولنې نمبر لیکچر به موږ نن ریکارډ کوو په دې ارګینیک کیمستري کې موږ اول انټروډکشن کوو د ارګینیک کیمستري انټروډکشن وکړو د هغه نه بعد د ارګینیک کمپاوند انټروډکشن وکړو د ارګینیک کمپاوند اولډ کنسپټ او نیو کنسپټ وایو دا د سره به یو تیوري وایو او یوزز به هم وایو ډیټیل ویډیو به اپلوډ کوو اول راځو ارګینیک کیمستري وایو ارګینیک کیمستري څه ته وایي ارګینیک کیمستري ما دلته لیکلې ارګینیک کیمستري دا زموږ سره د سټډي of hydrocarbon and their derivatives یعنی ارګینیک کیمستري دا زموږ سره د کیمستري هغه برانچ دی چې په دې کې به موستلی موږ هایدروکاربن سټډي کوو هایدروکاربن څه ته وایي په ډیټیل باندې بحث کوو and their derivatives د هایدروکاربن نه چې کوم څیزونه ډیرایوډ شي کوم کمپاوند ډیرایوډ شي کوم کمپاوند جوړ شي هغه ته ډیرایویټیو ویل شي ډیرایویټیو اف هایدروکاربن وته ویل شي نو په ارګینیک کیمستري کې به هایدروکاربن دا په ډیټیل باندې وایي چې هایدروکاربن څه ته وایي ځکه ارګینیک کمپاوند ډیفینیشن کوو د ارګینیک کمپاوند په ډیفینیشن کې به د هایدروکاربن ذکر وکړو او اینډ دیئر ډیرایویټیوز چې کله موږ دا خبرې وپېژنو د ارګینیک کیمستري ډیفینیشن به مایند ته راشي د دې نه مخکې موږ ارګینیک کمپاوند وایو ارګینیک کمپاوند څه ته وایي یا تاسو داسې هم ډیفاین کولی شئ د ارګینیک کیمستري ډیفینیشن داسې هم کولی شئ چې د سټډي اف کاربن کنټینینګ کمپاوند از کالډ سو دې ته به موږ څه وایو ارګینیک کیمستري وایو هر هغه کمپاوند چې کوم کمپاوند زموږ سره سوي کاربن موجود وي نو دغه ټایپ اف کمپاوند ته به موږ څه وایو ارګینیک کمپاوند وایو ایکسپشنل پکې دي هغه باندې هم ډیټیل بحث کوو او خدا زموږ سره څه د ارګینیک کیمستري شارټ ډیفینیشن شو ٹھیک شو ها د دې نه بعد بیا موږ ارګینیک کمپاوند وایو د ارګینیک کمپاوند یو دوه ډیفینیشن کوو ارګینیک کمپاوند څه ته وایي چې کله تاسو ارګینیک کمپاوند وپېژنئ د ارګینیک کمپاوند نه بعد بیا تاسو ارګینیک کیمستري پیژنئ زموږ سره ارګینیک کمپاوند زموږ سره د دې ډیفینیشن به موږ څنګه کوو carbon containing compound is called organic compound هغه کمپاوند چې په کوم کمپاوند کې کاربن موجود وي نو هغه کمپاوند ته به موږ څه وایو ارګینیک کمپاوند وایو ایکسپشنل پکې دي هغه ایکسپشنل موږ وایو چې ایکسپټ د چا نه علاوه ایکسپټ کاربن نه علاوه بیا کاربن مانو اکساید د دې نه علاوه کاربن ډای اکساید د دې نه علاوه ډایمنډ نه علاوه ځکه چې ډایمنډ جوړ په خپله د کاربن دی بل زموږ سره سوډیم کاربونیټ دی د دې نه علاوه ګریفایټ دی د دې نه علاوه زموږ سره سوډیم ساینایډ دی د دې نه علاوه سوډیم تایوساینایډ دی د دې نه علاوه او زموږ سره CS2 دا زموږ سره چې کم اگزامپل ما تاسو ته لیکلی دي او په دې اگزامپل کې کاربن موجود دي نو دا زموږ سره ارګینیک کمپاوند نه دي دا زموږ سره سری ارګینیک کمپاوند دي د دې نه هټ کر علاوه چې نور کمپاوند دي او په کم کمپاوند کې کاربن موجود نو هغه ټایپ اف کمپاوند له موږ سره ورکو کاربن ورکو ارګینیک کمپاوند نوم ورکو خو ایکسپټ د دې یو سونه علاوه دا به زموږ سره بیا سوي دا به زموږ سره ارګینیک سوي دا به زموږ سره ارګینیک دا به زموږ سره ارګینیک ولې نه وي په دې باندې هم بحث کوو ځکه چې د ارګینیک کمپاوند زموږ سره یو خاص پراپرټي نه دي په ارګینیک کمپاوند کې یو خاص پراپرټي موجود دي دا چې ما کوم کمپاوند ما لیکلی دي په دې کمپاوند کې د ارګینیک پراپرټي نشته نو ځکه موږ دا وایو چې دې کې خو کاربن موجود دی خو ارګینیک کمپاوند ورته نشو ویلې ارګینیک کمپاوند ورته ځکه نشو ویلې چې د ارګینیک کمپاوند چې کوم پراپرټي دي هغه پراپرټي په دې کمپاوند کې نشته نو ځکه د ارګینیک کمپاوند نه دا یو څو اگزامپل دا یو څو کمپاوند دا موږ څه کړي دا موږ ریموو کړي دي دا موږ په ارګینیک کیمستري کې نه دي شامل کړي دا خبره یاد ساتئ دویم نمبر ډیفینیشن که څوک د دوی چې هغه زموږ سره کوم پراپرټي دي نو نیکسټ چې کوم په دې پسې کوم ویډیو دا بیا د هغې نه بعد چې کوم ټاپک موږ اپلوډ کوو ریکارډ کوو نو هغې کې به موږ هم ون بای ون سټیپ بای سټیپ
د هغه پراپرټي وایو چې په ارګینیک کیمستري کې کومې پراپرټي موجود دي خو صرف دا دومره یاد ساتئ ځکه چې به ډیټیل سایت ته زم نو ویډیو لینتي کی دویم نمبر ډیفینیشن زمون سره سره هایدروکاربن اینڈ دیئر ډیرایویټیو اس کارډ دې ته به موږ څه وایو دې ته به موږ ارګینیک کمپاوند هایدروکاربن موږ کوم کمپاوند ته ویلی شو هایدروکاربن هر هغه کمپاوند ته ویلی شي چې کوم کمپاوند د کاربن او د هایدروجن نه جوړي د سره جوړي د کاربنز او د هایدروجن نه جوړي چې کوم کمپاوند د کاربن او د هایدروجن نه جوړي هغه ټایپ اف کمپاوند ته هم ارګینیک کمپاوند وایو خو سپیشل نیم دی د هایدروکاربن ویل کی څو ته ویل کی هایدروکاربن خو هایدروکاربن به اونلی به د هایدروجن او د کاربن نه اونلی جوړي دینه به صرف جوړي لکه بل الیمنت به پکې شامل نه وي لکه فار ایگزامپل CH4 ته موږ میثین وایو C2H6 ته موږ څه وایو ایتین وایو C6H6 ته موږ څه وایو بنزین وایو C3H8 ته موږ څه وایو دې ته موږ پروپین وایو نو دا ما یو څو اگزامپل لیکلی دي دا اگزامپل لچاري دا د هایدروکاربن اگزامپل دی چا اگزامپل دی هایدروکاربن اگزامپل نو ارګینیک کمپاوند با موږ هر هغه کمپاوند ته وایو چې یا به دا هایدروکاربن وي هایدروکاربن خو ما تاسو ته ویلي یو څو اگزامپل می درکړي دي چې هایدروکاربن څه ته ویل شي او یا د دې نه علاوه and their derivatives مقصد سره derivatives دلته مقصد دا نه چې د هایدروکاربن نه کم دغه راشي کم کمپاوند جوړ شي هغه ته به موږ څه وایو هغه ته به موږ derivatives وایو یو جنرال اگزامپل در کومه بیا په دې پوهه کومه لکه فار ایگزامپل زه ویم چې دا بورډ دی دا بورډ د څه نه جوړ دی دا بورډ فار ایگزامپل زه ویم چې دا د لرګي نه جوړ دی دا لرګي د کوم ځای نه راځي د پلانټ نه راځي نو دا بورډ چې کوم دی دا ډیرایوډ شوی دی د پلانټ نه دې ته هم ډیرایویټیو هم مقصد هم دغه دی لکه فار ایگزامپل موږ ته په پته څنګه لګي چې آیا دا ارګینیک هایدروکاربن نه ډیرایوډ شوی دی نو امپورټنت خبره یاد ساتئ دا زموږ سره سره CH4 دی CH4 نه چې زه یو هایدروجن ریموو کوم نو CH3 به پاتې شي د CH3 دا یو H چې ما کوم ریموو کو د هغې په ځای باندې ما یا OH ولګو یا مې Cl ولګو یا مې NH2 ولګو او یا مې NO2 ولګو د دې نه علاوه بل یو ګروپ ما ولګو دا خبره یاد ساتئ نو امپورټنت خبره یاد ساتئ چې زموږ سره د ډیرایویټیو مقصد دا دی چې د هایدروجن او د کاربن نه هټ کر علاوه بل یو ایلیمنٹ په دې کې شامل شي ولکه وګورئ او دی کلورین دی نایتروجن دی او دی د هایدروجن او د کاربن نه علاوه بل یو پکې وو نو بیا به ډیرایویټیو اف هایدروکاربن وي بیا به د هایدروکاربن ډیرایویټیو وي څه وي د هایدروکاربن ډیرایویټیو یعنی ارګینیک کمپاوند با من هغه کمپاوند ته وایو چې هغه په خپل هایدروکاربن دي او یا د هایدروکاربن نه ډیرایوډ شوی دي نو دیس ټایپ اف کمپاوند لبه موږ څه نوم ورکو دیس ټایپ اف کمپاوند لبه موږ ارګینیک کمپاوند نوم ورکو څه نوم به موږ ورکو ارګینیک کمپاوند نوم به ورکو دا خبره یاد ساتئ مخکې لږ پروسیډ کیږم د ارګینیک کمپاوند ته ارګینیک کمپاوند ولې ویل کیږي یا ارګینیک کیمستري ته ارګینیک کیمستري ولې ویل کیږي ګوره دا خبره یاد ساتئ د ورډ ارګینیک چې کوم دی دا لفظ ارګینیک چې کوم دی اټ از ډیرایوډ فرام ارګانیزم دا ډیرایوډ شوی دی د ارګانیزم نه د چا نه ډیرایوډ شوی دی د ارګانیزم نه ډیرایوډ شوی ځکه د کمپاوند ته ارګینیک کمپاوند ویل کیږي او د ارګینیک کمپاوند سټډي چې په کومه کیمستري کې کیږي هغه کیمستري ته ارګینیک کیمستري ویل کیږي نو دا خبره یاد ساتئ دا اول کنسپټ دا ډیرایوډ شوی دی فرام لیوینګ سورس نه فرام ارګانیزم نه د ارګانیزم مقصد دی لیوینګ سورس لیوینګ ثینګ مقصد دی مینز پلانټ او انیمل مقصد دی لکه فار ایگزامپل شوګر چې کوم دی دا ډیرایوډ کیږي د چانه د پلانټ نه فار ایگزامپل یوریا چې کوم دا ډیرایوډ کیږي د چانه په کوم ځای کې جوړیږي په انیمل کې جوړیږي نو زمون سره سری دا زمون سره ارګینیک کمپاوند دی د دې نه علاوه هټ کر نورم ډیر شی شته خو دا ما تاسو ته یو څو اگزامپل درکو چې دا په لیوینګ ثینګ کې پریپیر کیږي جوړیږي یا د هغه نه راځي نو ځکه دې ته موږ ارګینیک کمپاوند نوم ورکو دا خبره یاد ساتئ دا مین دوه ډیفینیشن دي د چا د ارګینیک کمپاوند اوس که فار ایگزامپل داسې دل راشي چې what is the composition of organic compound د organic compound composition سره دا خبره یاد ساتئ composition of organic compound مقصد دا دی چې د organic compound جوړ لسنه دي نو سو امپورټنت خبره و پکې یاد ساتئ هغه کې اولی نمبر امپورټنت خبره دا ده چې کاربن از ا بیگ بون کاربن په کې سی کاربن په بیگ بون وي که فرض کا یو کمپاوند هو په کمپاوند کې کاربن نو دا به organic compound نه معنی کې راغلی
ماین کې راغله خبره د دې نه هټ کر زمون سره څه وي هایدروجن به پکې شامل وي اکسیجن پکې وي د دې نه علاوه نایټروجن پکې شته د نایټروجن نه علاوه هیلوجن پکې شته موږ ریپرزینټ کوو په اس باندې سلفر پکې شته ایټسټرا د دې نه علاوه نور الیمنٹ پکې هم شامل دي خو امپورټنت خبره دا نه چې زمون سره کمپوزیشن اف ارګینیک کمپاوند مقصد دا دی چې د ارګینیک کمپاوند مینلی جوړ لسنه دي دا به څنګه جوړوي نو ما پکې مین یو سو الیمنٹ ولیکو چې کاربن به پکې مست وي کاربن مور امپورټنت دی موست امپورټنت دی که فرض کا کاربن پکې نه وي نو دس ټایپ اف کمپاوند لا بیا من ارګینیک کمپاوند نوم نشو ورکولای دا خبره یاد ساتئ ٹھیک شو یعنی وس دا کم ارګینیک کمپاوند لا ذکر چې موږ وکړو دا ارګینیک کمپاوند ډیفینیشن چې موږ وکړو نو دا ارګینیک کمپاوند سټډي تبا دا دې ته موږ څه وایو organic chemistry وایو یا د organic compounds دا به موږ سټډي کوو په کومه کیمستري کې دا به موږ په organic chemistry کې موږ سټډي کوو او د organic دا لفظ نوم مو ته ولې ورکړی ځکه چې دا ډیرایډ شوی دی from organism from living thing یعنی organic compound are those compound which are synthesized from the چانه به synthesize کیږي from organism from living things from plant and element دا خبره یاد ساتئ ٹھیک شو نو دا زموږ سره definition of organic chemistry وو په definition of organic chemistry کې د hydrocarbon او and their derivatives د دې چې کوم concept هغه هم زموږ سره clear شو composition of of organic compound هم موږ وویل د دې نه بعد مخکې یو تیوري وایو هغه تیوري ته وایي وایټل فورس تیوري دا وایټل فورس تیوري د چا حواله سره ده وایټل فورس تیوري دا خبره یا ساتي د دې په پیور کې یو ساينټیسټ دی هغه نوم دی برزیلس او دا سویډش ساينټیسټ دی دا د دې وایټل فورس تیوري په پیور کې په دې وایټل فورس تیوري کې دوه پوینټ دي او دا وایټل فورس تیوري چې کوم دا د ارګینیک کمپاوند حواله سره دغه دوه پوینټ وایو چې دغه دوه پوینټ پکې کوم دي only number point پکې دا و چې organic compound prepare by natural force څومره چې organic compound دی د organic compound دا به د natural force په ذریعه باندې natural force چاته ویل شي دا الله طرف ته اشاره ده چې یعنی organic compound چې کوم دی دا به صرف او صرف دا څوک prepare کول شي یعنی چې کوم naturally سيزونه دي plants او animal دي دا به څه کول شي دا prepare کول شي چې څومره organic compound دي دا د plant او د animal نه حاصلي مان کې راغله خبره لکه فور ایگزامپل شوګر دی د پلان نه حاصلي څوک پریپیر کوي نیچرل فورس پریپیر کوي الله طرف ته اشاره یوریا چې کوم نه دا څوک په کوم ځای کې په انیمل کې دغه کېږي او څوک پریپیر کوي وای دا په نیچرل فورس سره دا څه کوي دا پریپیر کوي دا اول کنسپټ دا په خواني کنسپټ په وایټل فورس تیوري کې یو پوینټ دا د نمبر پوینټ پکې دا چې ارګینیک کمپاوند کان بی سینثسایزډ ان لیبورټری یعنی زموږ سره ارګینیک کمپاوند چې کوم نه دا دیم نمبر پوینټ دی چې د وایټل فورس تیوري چې ارګینیک کمپاوند کوم دی دغه ارګینیک کمپاوند د څوک په لیب کې جوړول نشي دا څوک په لیب کې پریپیر کول نشي دا اونلی اینڈ اونلی نیچرل فورس دی چې دا په ارګینیک کمپاوند څه کوي پریپیر کوي نو په دې باندې په دې وایټل فورس تیوري باندې څه ابجیکشن راغلی هغه ابجیکشن سری یو جرمن ساينټیسټ دی دغه نوم دی پیډریک اوهلر په 1828 کې یو ان ارګینیک کمپاوند راوس امونیم ساینایډ راوس NH4CNO دا سره دا ان ارګینیک کمپاوند دی دله څه ورکو دله هیټ ورکو څه ولا ورکو هیټ ولا ورکو نو چې هیټ ولا ورکو نو دنه څه جوړ شو دنه یوریا جوړ شو څه جوړ شو یوریا جوړ شو او یوریا زمون سره سره مخکې دا ویلیو په سٹارټ کې موږ دا ویلو چې یوریا از ارګینیک کمپاوند دا زموږ سره سره دا زموږ سره ارګینیک کمپاوند نو د دې ان ارګینیک کمپاوند نه ارګینیک کمپاوند جوړ شو نو وایټل فورس تیوري چې کوم دا هغه فیل شو هغه ولې فیل شو ځکه چې په وایټل فورس تیوري کې دا پوینټ وو چې ارګینیک کمپاوند دا صرف نیچرل فورس تیارول شي او دا په لیبارټری کې څوک نشي تیارولې نو د پیډریک څه چلو کو دغه هغه په لیبارټری کې د ان ارګینیک کمپاوند ارګینیک پریپیر کو نو په دې باندې سره راغلو په دې باندې ریجکشن راغلو سبه راغلو او ریجکشن راغلو خو امپورټنت خبره ده چې مخکې دا یوریا چې کوم دا مخکې سټډي شوی و نو ځکه د ان ارګینیک کمپاوند ارګینیک جوړ شو نو ځکه دې ته پته ولګی چې دا یوریا دا او یوریا زمون سره دا یوریا زمون سره ارګینیک
ټیک شو نو د دې نه بعد زمونږ سره د دې دغه نه بعد د دې چې کوم تیوري دا وایټل فورس تیوري دا چې کله فیل شو او زمونږ سره د ارګینیک کمپاوند ان ارګینیک کمپاوند ارګینیک کمپاوند پریپیر شو نو د دې د وجې نه د ارګینیک کیمستري په ډیفینیشن کې لږ چینج هم راغلی هغه چینج زموږ سره سره هغه چینج زموږ سره هغه ډیفینیشن زموږ سره داري مخکې به زیات ډیفینیشن چې کېدل نو د ارګینیک کیمستري هغه به داسې کېدل چې د سټډي اف دوز کمپاوند which contain some کاربن هغه کمپاوند چې په کوم کمپاوند کې کاربن موجود وي د هغه سټډي له به موږ څه ورکوو هغه موږ په کومه کیمستري کې سټډي کوو ارګینیک کیمستري کې سټډي کوو اوس ډیفینیشن کې لک سلایډلی چینج ولې راغلی نه ماډرن ډیفینیشن ولې چینج شوی نه د سټډي اف هایدروکاربن اینڈ دیئر ډیرایویټیو هغه کمپاوند چې کوم کمپاوند هایدروکاربن دي او د دې هایدروکاربن نه ډیرایو شي نو دا چې په کومه کیمستري کې موږ سټډي کوو نو هغه کیمستري ته به موږ څه وایو ارګینیک کیمستري وایو دویم نمبر د دې الټه چې کوم نه ان ارګینیک دا خبره یاد ساتئ ان ارګینیک کیمستري به موږ څه ته وایو ان ارګینیک کیمستري څنګه چې ارګینیک کیمستري زموږ سره فرام ارګینیزم نه ډیرایو شوی دا د قشان ان ارګینیک کیمستري چې کوم دا به سي فرام نان لیوینګ دی دا به د نان لیوینګ سورس نه څه شوی دا ډیرایو شوی اصل کې د ارګینیک او د ان ارګینیک چې کوم کیمستري دا ولې سری جدا شوی دي دا صرف جدا شوی آن د بیس اف سورسز دا خبره یاد ساتئ چې د ارګینیک کمپاوند چې کوم سورس دی د ارګینیک کیمستري چې کوم سورس دی هغه زموږ سره لیوینګ سورس وي پلانټ او انیمل طرف ته اشاره او د ان ارګینیک کیمستري چې کوم سورس دی هغه زموږ سره نان لیوینګ ثینګز وي دا خبره یاد ساتئ په دې مایند کې کېدوي دې پر پوه شئ نیکسټ مخکې تللی شم ها بیا زموږ سره سره امپورټنس اینڈ یوزز اف organic compound the organic compound by importance we uses basically اولین نمبر uses سره food we eat هغه خوراک چې موږ خورو لکه فار ایگزامپل زموږ سره سره وایټامین دی زموږ سره سره لیپټ دی زموږ سره سره پروتین دی موږ ان د فارم اف فود خورو کنه نو دا زموږ سره سره دا زموږ سره ارګینیک کمپاوند دی په دې کې تاسو دا اگزامپل لیکلی شي لکه لیپټ شو پروتین شو کاربوهایډریټ شو دا زموږ سره سری دا موږ د دې نه هټ کر علاوه کلوتھز چې کوم موږ د اغوستي دي دا زموږ سره هم زموږ سره سری دا زموږ سره په ارګینیک کمپاوند کې راځي ټیک شو how important خو تاسو ته پته راځي تاسو ته پته اور باډي او زموږ په باډي کې کته تاسو ته پته راځي زموږ په باډي کې ارګینیک کمپاوند کم دي لکه فار ایگزامپل زموږ سره شو ډي ان اے شو ار ان اے شو زموږ سره ار ان اے شو بل زموږ سره وایټامین شو لیپټ شو پروتین شو دا ټول زموږ سره سری دا زموږ سره په باډي کې موجود دي کنه نو دا زموږ سره سری دا په اور باډي کې موجود دي او په باډي کې ډیفرنٹ فنکشن ادا کوي دي ډیفرنٹ یوزز دي امپورټنس خپل شته ها په ډیلی لایف کې په ډیلی لایف میټیریل کې لکه فار ایگزامپل زموږ سره هغه میټیریل چې کوم میټیریل موږ په ډیلی لایف کې یوز کوو د امپورټنس لکه فار ایگزامپل زموږ سره سني فار ایگزامپل زموږ سره پیپر شو ټیک شو فار ایگزامپل زموږ سره پیپر شو فار ایگزامپل زموږ سره پلاستیک شو یا فار ایگزامپل زموږ سره ربر شو پلاستیک شو فار ایگزامپل زموږ سره ربر شو ایټسټرا د دې نه علاوه زموږ سره نور هم شته دا زموږ سره ډیلی لایف میټیریل دي چې دا زموږ سره سری دا زموږ سره ارګینیک دي دا خبره اصل د دې نه هټ کر زموږ سره پینټ شو کلرز شو دا زموږ سره سری دا زموږ سره هم په ارګینیک کې راځي د دې نه علاوه زموږ سره کاسمیټک شو کاسمیټک چې زموږ سره څومره میټیریل دی زیات تور نو هغه زموږ سره په څه کې راځي هغه زموږ سره په ارګینیک کې راځي او تاسو یوزز هم پته امپورټنس تاسو ته هم پته راځي دا څنګه موږ یوز کوو په څه کې یوز کوو د دې نه علاوه زموږ سره انسیکټیساید شو فیسټیساید شو هغه دوايانې شوي چې کوم دوايانې په فصل باندې مرزونه ولګي په هغه باندې کیړې مکوړې چې کوم د اٹیک وکي یا څه بیماری وته ولګي په هغه باندې چې کوم من سپری کوو انسیکټیساید فنګیساید او بیکټیریل چې کوم اٹیک وي د دې لپاره ځان له میډیسن یوز کیږي نو هغه هم زموږ سره په څه کې راځي هغه هم زموږ سره ارګینیک کمپاوند کې راځي په څه کې راځي په ارګینیک کمپاوند کې راځي دا زموږ سره ډیټیل ډسکشن about organic chemistry about organic